تازه خبر کپتان ګلبدین نایب وایي چې ټول حقیقتونه وایم. ګرانو لیدونکو السلام علیکم. ګلبدین نایب وایي ژر به ملت سره وروستۍ ناخوالې شریکې کړم. په نړیوال جام کې افغانستان یوه لوبه هم ونه ګټله او دغه راز د افغانستان کرکټ بورډ پخواني چیرمن او په اسلام آباد کې افغان سرتېر عاطف مشل کرکټ بورډ ته د بورډ د ممبر په توګه راتلو وروسته په کرکټ کې ډېر بدلونونه راغلي دي او ډېرو خلکو له رسنیو سره د حقیقتونو د خپرولو په اړه پوسټونه کړي دي. خو تازه اوس د ملي لوبډلې لوبډل مشر ګلبدین نایب په خپل رسمي ټویټر باندې په خپله په یو ټویټ کې لیکلي دي چې له ملت سره به وروستۍ ناخوالې او د دغه ناخوالو د حل لارې ژر شریکې کړي. په نړیوال جام کې د ملي لوبډلې د لوبډل مشرۍ ستر مسؤلیت ګلبدین نایب ته سپارل شوی و. خو کومې هیلې چې له افغان لوبډلې څخه په نړیوال جام کې کېدې هغه ډول لوبې ترسره نه شوې او ځینې لوبې خو داسې هم وې چې افغانستان ګټلې لوبې وبایللې خو لا هم ډېر څه شته چې ملت ته روښانه نه دي. ګلبدین نایب په خپل ټویټ کې لیکلي دي ګرانو هیوادوالو د دې لپاره چې د ملي لوبډلې د کپتان چې یو ستر او ویاړلی مسؤلیت دی په پوره توګه درناوی شوی وي له ټول ملت سره په وروستیو ناخوالو او د هغه لپاره د حل په لارو خبرې شریکې کړم. تل دې وي افغانستان. ځینو سرچینو دا هم ویلي و چې ګلبدین نایب ویل چې له پاکستانه د لوبې بایللو وروسته دوی په سرو سترګو وژړل خو محمد نبي، راشد خان، اصغر افغان او سمیع الله شینواري خوشحالۍ کولې. دغه راز داسې معلومات هم ترلاسه شوي چې یادو څلورو لوبغاړو کس دنښه لوبه نه کوله او په هره لوبه کې د ماتې خوړلو وروسته به یې خوشحالۍ کوله. د یادونې وړ ده چې په آفتاب علم هم د یو کال لپاره بندیز ولګېده چې هغه په خپل پوسټ کې عاطف مشل ته ګوته ونیوله. تاج مالک علم هم په عاطف مشل پسې پوسټ کړی و. همداراز سرپرست پخواني اجرایي رئیس اسدالله خان هم د حقایقو د خپرولو خبره کړې وه خو زیات امکان دا و چې عاطف مشل په اړه ځینې حقیقتونه څرګند کړي وای او همداراز نور هم ډېر څه روان دي چې تر شاید عاطف مشل لاس ده. تېره ورځ موږ داسې معلومات ترلاسه کړل چې ګلبدین نایب او رحمت شاه زرمتی له کپتاني لرې شوي او پر ځای راشد خان د دریو واړو فارمټونو کپتان اعلان شوی دی. کرکټ بورډ غوښتل چې دغه اعلان په رسمي توګه وکړي خو په کرکټ بورډ کې برحاله دوو ډلو ترمنځ سخت کشمکش روان دی. اوس نو خبره ټوله لوبډل مشر ګلبدین نایب ته پاتې ده چې هغه په وروستیو ناخوالو په اړه کوم حقیقتونه ملت ته روښانه کوي او کومه حل لاره وړاندې کوي. تاسو د کرکټ د وروستیو ناندرویو په هکله څه نظر لرئ؟ خپل نظرونه مو راته په کومنټ کې ولیکئ. که زموږ دغه ویډیو مو خوښه شوې وي ضروري لایک کړئ. تر بلې ویډیو مو په لوی او بخښونکي خدای سپارم. د الله په امان.